طالبانو د بغلان ولایت مرکز پولی خمری خار هم په بشپړه توګه ونیو. له بغلان ولایت څخه تازه ورکړل شوي راپورونه وایي چې د یاد ولایت مرکز پولی خمری خار هم طالبانو په بشپړه توګه نیولی دی. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد په دې هکله په خپله ټویټر پاڼه لیکلي، د بغلان ولایت مرکز پولی خمری خار د ولایت مقام امنیه قمندانۍ د استخباراتو مرکز او ټولې اړوند دولتي ادارې د طالبانو لاسته لوېدلې دي. د مجاهد په خبره د ښار په پاتې برخو کې په دښمن پسې تعقیبي عملیات دوام لري او د جګړې په ترڅ کې ګڼو دولتي عسکرو ته مرجوب لا اوښتې ده. په ورته مهال یو شمېر ځایي سرچینو هم کابل ټکی کام ته منلي چې د مرکز پلخمري ښار په ګډون ټولې دولتي ودانۍ طالبانو نیولي او دولتي ځواکونو له پلخمري تر وتلو وروسته د کیلګي دښتې په لورې شاتګ کړی دی. باید وویل شي چې دا په تیرو 5 ورځو کې اتم او د نن ورځې په جریان کې دویم ولایت دی چې د طالبانو لاسته لویږي. تر دې وړاندې طالبانو نیمروز، کندوز، جوزجان، تخار، سرپل، سمنګان او فراه ولایتونه هم تر خپل کنټرول لاندې راوستي وو.